د افغانۍ او د ډالر تر منځ کې څه ګیم روان دی او حل لاره څه شی ده؟ دې ویډیو کې زه وړاندې کوم. انشاءالله زه به دوه پلانونه مخکې کوم، یو لنډمهاله پلان چې همدا اوس پرې موږ کار کولی شو، او یو اوږدمهاله پلان چې موږ په آینده کې کار وکړو تر څو پرې وکولی شو د افغانۍ بېرته خپل ارزښت لاسته راوړي. زما په نظر دا کوم قدرت چې موږ بعضو صرافانو ته ورکړی په افغانستان کې دا صحیح نه دی. دوی کولی شي چې مارکیټ ولوبوي، دوی څه شی کوي؟ ډالر ځان سره نیسي او افغانۍ مارکیټ ډېر زیات پرېږدي. نو چون مارکیټ کې افغانۍ ډېر زیات شي او ډالر کمبوتی پیدا کړي، نو اتوماتیکلی د افغانیو ارزش کمیږي او د ډالر ارزش زیاتیږي. چې کله ډالر ارزش زیات شو، یا مثلا په بل ملک کې ډالر ارزش زیات دی، د تومان په مقابل کې، د کلدارو مقابل کې، دوی دا قاچاقي د پیسې هغه طرف ته ځي. نو زما په نظر باندې دومره قدرت د یو فقط صرافانو ته باید لازم نه دی، دا باید یو نظام، یو دولت سره وي چې څنګه مارکیټ ولوبوي. مخکې به څه شی کېدلو؟ مخکې به میلیون ها افغانۍ د مارکیټ نه بېرته اخیستل کېدلې او ډالر به ورکول کېدل. نو همدې دپاره به لږ زر ارزښت د افغانۍ پاتې شو. لیکن نن مارکیټ کې ډېر زیات افغانۍ دي، متاسفانه ډالر نشته. د کوم ډالر چې راځي هم هغه باید صرافان ځان سره نیسي تر څو پورې ارزښت یې زیات شي، یا بېرته خرڅوي یا قاچاقي. حل لاره څه شی ده؟ موږ درې حل لاره پیدا کولی شو. اول دا چې ډالر د افغانستان بانک سره راځي، باید بانکونو ته ورکړي، او بانکونه باید فقط هغه کسان ډالر ورکړي څوک چې ډالري اکاونټ لري، تر څو پورې دغه شرکتونه یا دغه نهادونه یا شخصي کسان دغه ډالر لاسته راوړي، مارکیټ ته ورکړي او مارکیټ نه بېرته افغانۍ واخلي. نو افغانۍ به بېرته په مارکیټ کې مصرف شي، نو د افغانۍ قیمت نشي غورځېدلی. چون بېرته ډالر مصرف شوې، بېرته بانک ته راغلې، نو دې کې به څوک ګټوي؟ یو به موږ د ډالر او د افغانیو دا کم گیم چې دا به ودرو، دویم د بانکونو اعتبار به زیات کړو، دریم مارکیټ کې به کوم ضرورتونه چې هغه به رفع کړو. حتی بعضې وخت چې خلک سودا اخلي کولی شي هماغه ډالر استفاده کړي بغیر د بدلون نه، نو دا مشکل به حل شي. حل لاره څه شی ده؟ اوږدمهال اوږدمهال له حل لاره دا ده چې موږ باید ضرورت جوړ کړو نورو اقتصادي مارکیټونو ته چې ولې دوی افغانۍ واخلي. په بدل کې موږ تولیدات ورکو، موږ کولی شو چې خدمات ورکو، وظیفې په خارج کې وکړو، هغه کولی شي خلک موږ ته افغانۍ کې موږ ته معاشات راکړي. یا کوم موږ انځر چې خرڅ کړي په 2023 کال کې تقریبا 122 میلیون ډالر هغه قیمت شوی دی. همداسې زموږ جلغوزي شو، همداسې زموږ نورې وچې میوې شوې، خربوزی شوی، دا په اصل کې باید موږ په ډالر کې خرڅ نه کړو. موږ به جدن خلکو ته ووایو، زموږ همسایګانو ته، چې هر څوک موږ نه خریداري کوي، چې زه فقط افغانۍ قبلوم. وجه د یورو او د پاوند د ودرېدلو چې تقریبا کافي وخت کې په یو ریټ کې ولاړه ده او همیشه قیمت یې لاسته نه ورکړي بلکې زیات شوی دی، ځکه چې هغوی هېڅکله هم بیرونی کرنسي نه قبلوي. که ته مثلا راځې جرمني ته، بی ام ډبلیو، مرسیډیز، دا موټرې اخلي، ته مجبور یې چې خپل پیسې یورو ته تبدیلې کړي او هغه نه بعد څه شی کوي؟ هغه پروډکټ به واخلي. نو افغانستان کې متاسفانه حتی صابون په ډالرو خرڅېږي. موټر دی که دوکان دی که همداسې هر یو شی دی، که کور دی، قیمت یې په ډالرو دی. حتی په تاسو آنلاین مارکیټونو ته ورشي لیکلي 30,000 ډالر 15,000 ډالر، ولې افغانۍ نه استفاده کیږي؟ چې افغانۍ استفاده شي، نو چون افغانۍ مارکیټ نه اوچتېږي، ډیمانډ زیات کیږي، چون مارکیټ کې نشته دی، نو خپله فارکس ټریډنګ کې خپل ارزش لاسته نه ورکوي. متاسفانه په اصل کې افغانۍ په دې مارکیټ کې دومره ارزش لاسته نه ورکوي څومره چې د بعضې بی شریفه ته ووایم، یا بی یعنی غیر مسلمو ته ووایم، څه شی نوم ته واخلم، دوی په خپله دغه مارکیټ منیپولیټ کوي. یعنی مارکیټ ته دروغ وایي چې مارکیټ کې افغانۍ ډېر زیات دی او ډالر نشته دی. اصل کې څو کسان دي 200-300 میلیون ډالر واخلي، ځان سره وساتي چې افغانۍ ښه کته کړي، دوباره مارکیټ ته ډالر ورکړي او افغانۍ ترې واخلي. نو دا یو لوبه چې خلک یې امید لرم چې دغه حل لاره خلک پیدا کړي. اوږدمهال پلان څه شی دی؟ چې موږ باید خدماتو باندې کار وکړو، چې نور څنګه خدمات ورکولی شو بدل کې موږ افغانۍ واخلو. دویم، موږ باید تولیدات باندې خپل کار وکړو، چې یو ملک همیشه دپاره امپورټ ډیر لري، یعنی بل ملک نه خریداري کوي، د هغه به ارزش همیشه د پیسو کم وي. په شمول د پاکستان او ایران د نورو چې وګوري، مشکل دا دی که چې کوم ملک اکسپورټ ډیر لري، یعنی بل چا باندې مال خرڅوي، نو هغه ملک به همیشه دپاره خپله ارزش په لاسته نشي ورکولی. مشکل ولې جدي دی؟ ګوري، وړو بوجۍ په یو میاشت مخکې 2000 وه، یو څه موده وروسته 2500 شوه، نن هغه 3000 افغانۍ ده. ځکه چې مال نه قیمته کیږي، مال هماغه مال دی، بلکې دا کوم زموږ پیسه چې ده دا خپل ارزش کموي. نو که چیرته دا ارزش کم کړو، نو موږ ته به هر څه په قیمت راځي، بلکې بل لوبه به کیږي. خلک به د یو مل نه سامان افغانستان ته وړي، افغانستان یو بل مل ته وړي، ځکه د ټیکس او د کسټم او د ډیوټي د وجې نه. نو امید لرم چې دا ویډیو ډیر جنجالي نه شي او ډیر داسې منطقي یا مثلا فلسفي نه شي. لنډ مثال دا ده، جدي عمل باید وشي د بعض صرافان په خلاف، کوم چې مارکیټ کې لوبه کې گیم چلی. دویم، بانکونو سره باید خبره وشي چې ډېرې پیسې فقط په افغانیو ډالر کې ورکړي تر څو پورې هغه کسان چې ډالري اکاونټ لري هغوی دا پیسې واخلي او بېرته مارکیټ کې واچوي.
دریم موږ به تو محل پلان دا ولر څنګه ایکسپورت جوړ کو چین په دمانه وکول شو چې چین کرنسی سمره زیات قوی کړه چې یو بوتم جوړول شي جوړ کو بل ملک خرڅ کا کو چې میوې دا چې هر صدا باید موږ په ایکسپورت باندې جدي توجه ورکو او سلورم موږ باید خدمات وړاندې کو په خارج کې وظیفې کول دي کال سنټر افغانستان کې جوړول دي ډیر زیات خدمات موږ فکر کولای شو چې دا خلته وړاندې کو په بدل کې موږ ته افغانۍ راکړي تر څو زموږ د افغانۍ ډیمانډ زیات شي او بدل کې ارزښت زیات شي زما په نظر باندې موږ یو جدي اقتصادي مشکلات طرف ته روان یو که چیرته موږ د افغانۍ او ډالرو مقابله کې مثلا دا کنټرول نه کړو او افغانۍ ارزښت لاسه ورکړي او بدل کاردار جوړ شي دا موږ ته ډېر خطرناک وي امید لرم دې ویډیو تاسو څه زده کړی وي او جدا پرې عمل وکړئ تر څو موږ کولای شو موږ خپل افغانۍ ارزښت نور هم لاسه ورنکړو السلام علیکم